अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नन बमुम खबर को چې مونږ په خپل موبایل کې وایډ بورډ انیمیشن ویډیو څنګه جوړو. ډیر اسانه طریقه ده. څنګه چې تاسو مخکې ویډیوز کې وکړئ او ویډیوز کې وایډ بورډ انیمیشن تاسو ولید، نو داسې طریقې سره وایډ بورډ انیمیشن خپل موبایل کې تاسو څنګه جوړولی شئ. ډیر اسانه طریقه ده. ویډیو د ځان سره لایک کړئ او که چېرې تاسو زموږ په چینل باندې نوي راغلی نو زموږ چینل د ځان سره سبسکرایب کړئ او ورسره د نوټیفیکیشن بیل آیکن هم آن کړئ چې هر قسمه داسې نوي ویډیو راشي او تاسو ته نوټیفیکیشن ضرور رسي. نو راځئ دا ویډیو سٹارټ کوو. دې کې چې کوم اپلیکیشن تاسو ته ما یوز کړی دی د هغې لینک په ډسکرپشن کې دی، هغلته نه تاسو ښه په اسانه انسټالولی شئ. دا اپلیکیشن به تاسو خپل موبایل کې اوپن کړئ. په دې پلس نشان باندې به تاسو کلیک کړئ. بره ټایټل کې به تاسو خپل نیم ورکړئ. څه نیم هم چې تاسو ورکوئ هلته به تاسو ورکړئ. بیا به راشئ د دې وایډ بورډ انیمیشن سایز به تاسو دلته نه سلیکټ کړئ. یوټیوب، انسټاګرام، فیسبوک، ټیک ټاک او په دې پروجیکټ باندې به کلیک کړئ. تاسو سره دا وایډ بورډ انیمیشن اوپن شو. په دې بره نشان باندې به تاسو کلیک کړئ. دلته نه کلیپ آرټس تاسو په خپل وایډ بورډ انیمیشن کې لګولی شئ. ډیر زیات کلیپ آرټس دي. کم کلیپ آرټس چې ستاسو خوښي هغه تاسو دلته نه لګولی شئ. سمپل به زه دلته نه یو ایډ کړم. د دې کلیپ آرټ تاسو دلته نه ډیوریشن هم سیټ کولی شئ. څونه ډیوریشن کې چې تاسو پرېږدئ. لاندې تاسو سره سایز دی، سایز هم تاسو دلته نه سیټ کولی شئ او د دوو ګوتو په مدد سره به تاسو روټیټ کړئ او تاسو به خپل وایډ بورډ انیمیشن کې ولګوئ. یو ځل به بیا لاړ شو کلیپ آرټ ته. دلته کې تاسو لښکاري ایډ امیج. تاسو په دې کې هر قسمه امیج هم ایډ کولی شئ. سمپل به زه د خپل چینل لوګو دلته کې ایډ کړم. څنګه چې تاسو لښکاري زما پکچر دې کې ایډ شو. د دې سایز به زه لږ سیوا کړم او په دې کې به سیټ کړم. دې نه بعد به زه لاړ شم ټیکسټ ته. دلته کې تاسو هر قسمه ټیکسټ ایډ کولی شئ چې ستاسو د څه باره کې ټیکسټ وي هغه تاسو دلته نه ایډ کولی شئ. سمپل به زه دې کې د خپل چینل نیم ورکم او لاړ به شم د دې سایز، ډیوریشن هر څه به دلته نه سیټ کړم. دې نه بعد به موږ لاړ شو د ټیکسټ دا پانټ په دلته نه چینج کو. دې کې تاسو له هر قسمه پانټ ملاویږي. کم قسم پانټ چې تاسو خپل ټیکسټ کې ایډ کول غواړئ هغه به تاسو دلته نه سلیکټ کړئ. بیا تاسو له بره ښکاري د ټیکسټ فارمیټس تاسو له ښکاري. د پنسل دا نشان تاسو له ښکاري که چېرې تاسو په خپل ټیکسټ کې غلط شوي نو تاسو په دې باندې چینج کولی شئ. په دریم نمبر کلر آپشن راځي. په دې کلر باندې به تاسو کلیک کړئ. دلته نه تاسو د وایډ بورډ انیمیشن ویډیو کلر بیک ګراوند چینج کولی شئ. هر قسمه کلر چې تاسو دلته نه سلیکټ کوئ هغه تاسو دلته نه سلیکټ کولی شئ. په 4 نمبر باندې د میوزیک آپشن دی. دلته نه تاسو وایس اوور په وایډ بورډ انیمیشن کې کولی شئ. که چېرې تاسو سره مخکې زوړ وایس اوور پروت یا دلته نه تاسو ایډ کولی شئ او په دې کې هم تاسو وایس اوور کولی شئ. په 5 نمبر باندې موږ سره د هینډ آپشن دی. دې نه 3 قسمه هینډ دي. دلته نه تاسو یو سلیکټ کولی شئ. په 6 نمبر باندې د لیر آپشن دی. که چېرې تاسو دویم لیر ایډ کوئ نو په پلس باندې به کلیک کړئ او دلته نه به دویم، دریم لیر تاسو سلیکټ کړئ. زه به په دې دویم لیر باندې دلته کلیک کړم او لاړ به شم ټیکسټ ته. په دې دویم لیر کې هم تاسو که ټیکسټ لیکئ، که کلر چینج کوئ، که وایس اوور کوئ هغه تاسو دلته نه کولی شئ. زه به سمپل دې کې ولیکم تھینک یو. د دې کلر به دلته نه چینج کړم او دلته نه به پانټ چینج کړم. بیا دلته د ګوډ کې تاسو له یو آپشن ښکاري سلیکټ انیمیشن. د تاسو د ټیکسټ انیمیشن هم دې کې ورکولی شئ.
په 7 نمبر آپشن باندې چې تاسو څنګه کلیک کړئ که چیرې تاسو وایډ بورډ انیمیشن کې څه قسمه ډیزاینینګ کړي وي هغه تاسو دلته د ویډیو په شکل باندې کتی شئ او په اخیری آپشن کې تاسو لښکاري که چیرې تاسو په دې باندې کلیک کړئ نو تاسو دلته نه د وایډ بورډ انیمیشن هغه ویډیو ایکسپورټ کولی شئ رینډر کولی شئ او خپله ګیلرۍ کې تاسو سیو کولی شئ څنګه چې تاسو په رینډر باندې کلیک کړئ دغه ویډیو به تاسو سره په ګیلرۍ کې سیو کېدل سټارټ شي بس دغه و زمونږ ویډیو که چیرې تاسو ته زمونږ ویډیو خوښ شوي وي نو د نورو ملګرو سره یې شیر کړئ او په دعا کې مو یاد ساتئ د لوی الله په امان